اوس هم د ځوانانو په خوخه رپورټ د افغانستان د فوتبال د ملي ټیم مسولان وایي چې افغان ټیم اوس په لاوس کې د آسیا د کپ سیالیو د لپاره ځان چمتو کوي. د دې ټیم مشر مربي چې څو ورځې مخکې په دوبۍ کې د ټیم د لپاره 50 تنه لوبغاړي په لوبو کې د ګډون د لپاره وټاکل ویل چې د دې غړو د ټاکلو د لپاره د یو لوبغاړي ټول مهم معیارونه په نظر کې نیولي. دغه ټیم د یوې دوستانه لوبې په ترڅ کې د ایران اتحاد نومي ټیم سره چې ځینې لوبغاړي د اماراتو څخه دي او پکې ځینې هم د دوبۍ د خالي ټیم غړي شامل دي لوبه وکړه او دا لوبه یې یو د صفر په وړاندې د ځان په ګټه پای ته ورسوله. په همدې وخت کې د افغانستان د فوټبال د ټیم ملي فدراسیون د یوې غونډې په ترڅ کې په دوبۍ کې د افغان سوداګرو د مرستو او همکارۍ څخه مننه وکړه چې د همدې محفل په ترڅ کې د امریکا غږ آشنا تلویزیون همکار هڅې هم وستایل شوې. د افغانستان د فوتبال ملي ټیم د مارچ په 2مه، 4مه او 6مه نیټه د سریلانکا، منګولیا او لاوس سره لوبې کوي. عبد ترس کې په کابل کې د بیډمنټن لوبو اتلولي هم د پولیسو د 202م شمشاد زون الف لوبډلې تر لاسه کړه. د غسیالۍ درې ورځې وړاندې د اتو لوبډلو د نږدې سلو تنو لوبغاړو ترمنځ پیل شوې چې هدف یې د بیډمنټن د لوبې وده وه. په پای لوبه کې د پولیسو لوبډلې وکړای شول چې 2-0 په وړاندې د دریم مکروریانو لوبډلې ته ماتې ورکړي. همدغه راز دریم مقام د دریمې کارتې لوبډلې خپل کړ. د غسیالۍ د ځوانانو د ورزشي اتحادیه د پولیسو د شمشاد زون او د امریکا د سفارت په مالی ملاتړ پیل شوې. چارواکي وایي د پولیسو او آزاد کلبونو ترمنځ د ورزشي سیالیو د ترسره کولو هدف په ټولنه کې د پولیسو او خلکو ترمنځ د اړیکو پیاوړي کول او ترڅنګ په پولیسو د خلکو د باور زیاتول دي. بیډمنټن اولمپیکي لوبه د خو په افغانستان کې لا قابله وتلې نه ده. موږ وسایل نه لرو لکه کالي، کرمچونه، رکټ، تار او دا شیان موږ هیڅ نه لرو. موږ د خپل شخصي پیسې دغه شیان اخلو او دا ډېر ګران دی موږ ته تمامېږي او ډېری کسان دغه لپاره هم نشي کولای چې دغه لوبې ته راشي. اوس مهال د افغانستان په دیارلس ولایتونو کې نږدې 2000 لوبغاړي په کابل، بلخ، هرات، تخار او بغلان کې د بیډمنټن لوبه کوي چې نږدې 100 تنه یې ښځینه لوبغاړي دي.